یو زل سلطان گجر حیران او مسم یو دی ونیسی بیا دا اوهدیو یو لاس کٹ کی وای وای در کبی تاسو سر ما چه بد کریو چه تاسو سر ما لاس کٹ کرنو وای تا بد ندی کری خستا لسنو بد کری دی زکا چیستا یو لاس دیر جات کی مت لری نو نو تاسو زما لسونه د پیسو د پاره کټ کړلو نو بیا څه ته ګورې د بل هم لرې کته باشي نه ته څه سوچ کوې چې د بل لاس درته پرېږدو ما دا هم کټوم بیا دا دیو یو بل لاس هم کټ کړي هغه نه به دې پرېږدوي خو لسونه ورپسې نه وي سلطان لسونه خو مې کټ کړلو اوس به دا په چا خرڅوو تا ته چا ویلي وو چې زه دا دیو لسونه خانم ما ته هیچا نه دی ویلی دا خو صرف ما د خوند دپاره کټولو تاسو سوچ کولو چې ما د پیسو دپاره کټ کړو ستا بې خو زه چې پیسې نه کمانې نو بیا دې ولې کټوانو ګجره دنیا کې هر څه د روپیو دپاره مه کوه د ځان خوشحالۍ دپاره هم څه کوه نو اوس دا خوشحالۍ ده چې تا د یو بېچاره لسونه کټ کړلو دغه لسونه چې چرته وړې یوسه نوره دې زه ورکې نه یمه دی نوڑی مای وڑا زمان اور ملگری هم شتا حیران ملگریا تب دا غیو سی سلطان ملگریا تب مخ پکی گا دا زوڑو ما تا دا دی زی ملوم ده چی دا بز چر تا گزار کوم بیا وقت تیری دو سرا دیر زیاد تایم تیر شی یوا ورز دا موسم مڑا دا کلی والا خلکوتا ملاو شی دی کتو سرا طول دیر زیاد پریشان شی آره زمونگا ملگاری چا مر کرده دا چا کرده پتا نیشتا ده خدا دلتا که پروت و تاسو خی ملگاری تاسو تا هم پتا نیشتا نا چی ما تا پتا وانو بیا می تانا تا پوسکا والو خو ما تا هم پتا نیشتا ده کنه شپا ورز خو مونگ سر نده خو کل کل می لاوشو داغا مرا آغا دیو کرده بی دیو دیر خطرناک شوه بی او داغا گیده که یولاز هم بی اوز در زما یو خو می درنه ختم کرلو دری پاته ای تاسو خو مانه لسونه کت کریو اوز پا در تپته وله گیگی چی ما سر سمر خطرناک لاسته دیو دا کلی تربتا روان شی دا سلطان گجر او حیران پا تلاش کی وی چی هغا پیدا کی او بیایی ختم کی خان کورکی ناست وی نو آواز واوری اری ما بچ که مرکوی می خیر ده ما بچ که سوک راشه اری پا دیش پی منی سوک وزونه کوی کسی زو گرون چی سوک ده خان باهر اوزی نو حیران مر پروت بی او آغا خطرناک دیو هم موجود بی اری تا خود آغا مر کرلو پرون چی کم انسان مرو آغا به هم تا مر کرده بی کنه بلکل آغا هم ما ختم کرلو ولی تصور کی وای نا تا سر دوی چه بد کردیو چی تا ختم کرلو دیو خان تا هر سو اوی چی دا آغا کسان دی چی مانعی لسونه کٹ کریو صرف دا مزاق دا پارا دیو زخو دی خبری دیر زیاد خواب پکڑنم چی تا سر دوی تسی ظلم کرده خوستا آغا سلطان او گجر هم ختماوی بلکل آغا هم ختماو ما تا ورشا او خبری کا تزاو روانیم پیدا که همی بیای پدر در مرکا همه دیو دا هی خبری نباد آغانا لار شی اری زه چې ګجر او سلطان خبر کوم چې تاسو باندې داسې مصیبت را روان دی خان آغانا روان شي بیا د ګجر کور ته راشي ګجره وا ګجره بهر راشه ډیر ضروری کار مې درسره ګجر بهر راوزی خان څه دی چې په دې شپې راغې خیر خو دی ګجره خیر چرته دی ځکه خو درته په دې شپې راغلومه ستاسو یو بل ملګری هم ختم شولو دا څه وایي زمونږ بل ملګری هم ختم شولو سلطان دی که حیران دی ګجر تا خان هر څه ووایي چې حیرانۍ درته ختم کړلو هغه دیو راغلو چې کومنا تاسو لسونه کټ کړي دي وایي چې مانا چا لسونه کټ کړي دي هغه به ختمومه ډیر پدر درد باندې وای ما وساتی هغه دیو راغلنو ما ویل د دې ظلم سزا به مونږ ته میلاویږي یوه ورځ دغه دی اوس زمونږ ختمېدو دپاره شای راورسېدو دا کیسې پرېږده سلطان هم خبر که ورته ووایه چې داسې خاطره دی نوره ستاسو کار دی چې څه هم کوې
بیا څو دکی بعد سلطان د گجر کورتا رغلوی او هر څو ورتا اوئی چې هغه مصیبت راغلو یعنی دیو گجر داس وای هغه خډیر مخکینه کې ساده مخکینه ویو کزړ خدا کې کته چې مونږه سره ظلم کړو اوس بس کو دی برانه بسنګ ځان خلاص او تا سره ته حل شته دی رضا ما ته یو بابا کور معلوم ده که هغه څومره ستر سره وکی دواړه یو بابا کورتا ورشي او هر څه ورتا وایي چې مونږ نه داسې غلطي شوې ده اورې تاسو دومره غټ ظلم کړی ده د دې سزا خو به درته میلاویږي بابا مونږ ډېر زیات خپلې غلطۍ به نښیمانه یو اوس د دې څه حل نشته ده چې مونږ بچ شو ستاسو بچ کول یو حل شته ده تاسو به ماته د هغه دیو لاسونه راوړئ چې زه هغه ورباندې کبو کومه څو د هغه دیو لاسونه هغه به اوس چېرته پراته وي مونږ خو ګزار کړي وو سلطان ماته حیران ویلي وو چې هغه لاسونه ما د خان کریلو باغ ته وړي وو هلته کې کوهي وو ورګزار مې کړو نو بیا څه ته ګوري رضا ورځو چې هغه لاسونه راواخلو څو دکې بعد دواړه د خان کریلو باغ ته راشي سلطان دې کوهي ته به څوک لاندې کوزېږي ما کې خو دومره طاقت نشته ده چې زه لاندې کوشمه ډارنه چې کله د پیسو نوم واورې نو بیا ټولو نه مخکې وي او چې کله د خطرې ځای راشي نو بیا ټولو نه وروسته وي زه کوزېږمه بیا گجر رسۍ ونیسي او سلطان لاندې کوشي د سلطان کوزېدو سره هغه دیو رستنه راشي او گجر خپوکې ونیسي السلام علیکم دوستانو بکی کیسو اورېدلې نه مخکې که تاسو غواړئ چې زمونږ د نوي چینل ښایسته ښایسته کیسې واورئ نو اوس په یوټیوب باندې سرچ کې پټان بای کټون تاسو ته به ډېرې ښایسته نوي نوي کیسې په دې کې میلاو شي که څوک یې سرچ کوی نشي نو مهرباني وکړئ لاندې ډسکرپشن کې اول لینک باندې کلیک کړئ نو تاسو به ډایرکټ هغه چینل ته لاړ شئ بکی د کیسو اورېدلې ډېره زیاته مننه اله غرق شولم دا خو بلاره ورسېدل وای گجرو ما پاس جا که تیارو در زرو می بنده سار شو ست زرو بنده خوزم کمال بانیم آقا دیو گجر هم لاندی ورگزار کی آره زما بدلا پراش ولا اوز دل در که پدر در مانی کوهی که مرکی گه دسی دوارا در کریلو باغ کوهی که دوارا ختم شی بس دوستانو که تاسو د ها کیسه خوښ شوې وي نو دا درسره لایک او چینل سبسکرایب بل ویډیو راتلو پرې د لوی الله په امان.